په تذکیره کې د مور نوم لیکل د پښتنو حق د هغوی په وړاندې لوی چل دی. دا چې د حکومت دا پریکړه به څه ستونزې ولاړې کړي په دغه ویډیو کې وګورئ. یو مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. استاد اسماعیل یون لیکي په تذکیره کې د مور نوم لیکنه په حکومت کې د واکمنو ایرانی کړیو لخوا د برېښنایي تذکیرو د روان بهیر پر وړاندې یوه توطیه ده. له ولسه لرې ولس مشر هغه څوک چې څلوېښت کاله له خپل ولسه لرې پاتې شوی وي او بیا د یو تصادف چانس او د ولس د ناچارۍ له وجې دولت مشر شي او د ولس مشر خطاب ورته وشي هغه نو بیا په ځان کې ورک شي. پرې راټول غوړمالان یې نو اسمان ته داسې پورته کړي چې لاندې ولس ورته هډو د آدم زامن نه ښکاري، ځان ورته جامع الکمالات معلوم شي او هر ډول کشالی چې له خولې ودوړول نو فکر کوي چې دا همدا د کاڼي کرښې دي. د یو سیاسي مشر لپاره له خپلې ټولنې سره کلتوري تفاوتونه نه یوازې دا چې ده ته ډېر مضر دي، بلکې ټولنې ته هم ډېر خطرناک تمامېږي. دولت مشر غني هم له خپلې ټولنې سره نه یوازې دا چې واضح کلتوري تفاوتونه لري، بلکې کله کله یې عملونه هم آن د ټولنې له دودیزو واقعیتونو سره په تضاد کې واقع شوي دي. په تیرو ټاکنو کې د ښځو د عکس جبري کول یې له ټولنې سره د کلتوري تضاد یو څرګند مثال و چې تر ټولو زیات زیان یې خپله همده ته واغوښت. هغه وخت هم یو شمېر غوړمالانو او د ده شعوري مخالفانو د دې عمل ته وهڅاوه او اوس دا دی په تذکیره کې د مور د نوم د لیکلو له لارې غواړي غني او زموږ مذهبي او دودیز پال ولس له یوې بلې کلتوري ستونزې سره مخ کړي. یو سړی چې لنډۍ ته متل وایي، متل ته لنډۍ عادي شعر له مخې نشي لوستلی، نظم په نثر او نثر په مسجې نثر اړوي، د ټوکې زمان او مکان نه پیژني، د خپل آواز تون نشي کنټرولولی، د عاشورا او ماتم په ورځو کې هم خلکو څخه د چکچکو هیله کوي، په کمپاینی غونډو کې حیوانات پر ونو خیګوي، د خپلې ژبې او لاسونو د کنټرول او مهارولو واک او ځواک نه لري او په سلګونه نور نا کنټرول رواني مشکلات لري. اسلامي بحثونه خو یې پر ځای پرېږده. نو په داسې یو حالت کې بیا د ملک نور چارواکو ته پکار ده چې د ټول واک د عمل او وینا د مهارولو تار په لاس کې ولري چې حالات تر دې نور هم خراب نه کړي. اوس نو چې جمهور رئیس غني هره خبره وکړي، غوړمالان هغو ته د تاییدي ملغلرو آب ورکړي او هغه نور هم وهڅیږي چې ورځه پرې خبرې دې تر شاتو هم خوږې وي. د غني لفظي او محتوایي تېروتنې ډېرې دي، خو اوس راځم د یوې نوې کړۍ ته چې هغه هم د ښځو او نر ښځو د حقونو مدیانو لخوا مطرح شوې ده. دوی یو ځل بیا همدې غني عوام ولس ته داسې دام ایښی دی چې زیان یې هم غني او ولس ته متوجه دی. په تذکیره کې د مور نوم لیکنه اول د نړۍ په اکثر اسلامي او نا اسلامي هیوادونو کې دا خبره دود نه ده چې حتمی دی په تذکیره کې د مور نوم ولیکل شي. دوهم، په افغانستان کې به دا کار د دې سبب شي چې یو شمېر نالوستي او کم لوستي خلک د تذکیرې له اخیستلو ډډه وکړي. دریم، د تذکیرې د نه اخیستو په حال کې به هغه ډلې او سیاسیون ډېره ګټه وکړي چې د اکثریت افغانانو له مذهبي او دودیز جوړښت څخه ناوړه ګټه پورته کوي. څلورم، دا موضوع په ولسی او مشرانو جرګه کې د برېښنایي تذکیرو پر سر تیر حل شوي جنجالونه بحثونه یو ځل بیا راتازه کړي. پنځم، د افغانستان کورنیو او بهرنیو دښمنانو ته به یو ځل بیا چانس برابر کړي چې د مور ستون د زیاتولو په حالت کې د ملت ستون حذف هم مطرح کړي. شپږم، د مور سپېڅلی نوم چې په نړۍ کې هیڅ بدیل او انډول نه لري، دا به هم پر یو متازی بحث بدل شي. اووم، په پاسپورت کې چې د پلار نوم ضروري و، پاسپورت بې پلاره شو، خو دلته چې کومه مشخصه اړتیا نه محسوسېږي، دلته بیا د مور نوم پر لیکلو ناضروري ټینګار کېږي. اتم، اوس به نو په تذکیره کې هر څوک د تظاهر لپاره د خپلې مور تر نوم وړاندې ضرور د بیبي مختاړی او پیوند هم زیاتوي. ټولې تذکیرې به له بیبیانو ډکې شي، خو د غني په شمول به هیڅ کاذب سیاستوال د کومې بیبي مور اوښکې وچې نه کړي او هغې ته به دا زیری ور نه کړي چې نور ستا ګلاب ګلاب زامن په جنگ کې نه مري. نهم، اوس نو نور په افغانستان کې ټول مشکلات حل شول، یوازې د میندو همدا مشکل پاتې چې په تذکیره کې د نړۍ د اکثرو هیوادونو د حرف خلاف د دوی نوم ولیکل شي.
لسم دا چې هغو خلکو چې تر اوسه د مور نوم له لیکلو پرته تذکرې اخیستې هغوی به خپلې تذکرې بیرته بدلوي. د دې احتمال بدلونو په ډیټابیس کې تغییر راوستل به څومره وخت او لګښت غواړي. یولسم همدا چې افغانستان کې یو مشکل دا دی چې څوک د مور د عزت جوګه نه وي هغه به د مور د حقونو دعوه کوي. طلاقي به د کورنۍ ژوند د خوالي چیغه وهي. د دیکتاتوران به د جمهوریت شوار پورته کوي. زورواکي به د ولسواکۍ نارې وهي. هر څه سرچپه روان دي. ما باندې مې خپله مور ګرانه ده. زه د خپلې مور نوم د زړه په پاڼو لیکم. که څوک یې په تذکره کې هم په خپله خوښه لیکي مخالفت یې نه کوم، خو جبري کول یې خپله جبر ته لاره برابرول دي. زه د خپل وطن پر کلتور هم ښه پوهیږم. زه دا د ښځې حق ګڼم چې له نارینه سره مساوي حقوق ولري، خو بې وخته اذانونه کول د چرګ پر مرګ تمامېږي او تر ګټې زیان زیات وي. نوره دې خوښه مفکره او عقل ګله. خوږو لیدونکو، تاسو په دې اړه څه نظر لري؟ آیا د مور د نوم لیکل لازم ده په تذکرې کې او که څنګه؟ په همدې اړه مور سره خپل نظریات په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.